اللهم محمدا في جميع أفعاله ومحمد اللهم صل عليه مع صحبه وآله صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. رسول صلى الله عليه وآله وسلم د سیرت 11مه برخه. په تیره برخه کې مو دا بیان کړی و چې کله رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته حال وویل سو او د دوی د نزاع او د اختلاف سبب خو مخکې موږ ته معلوم نو یې خپل مبارک پټو د خپلو اوږو څخه ایسته کوي او د کعبې شریفې څخه لیرې یې پر مځکه هوار کوي. حجر اسود یې په خپلو مبارکو لاسو باندې پر دغه پټو باندې کښېښوی. بیا یې د قریشو رئیسانو ته ورغږ کړل ول اوس نو په ټولو دغه پټو در پورته کوي. په دې پورته کولو کې د قریشو د هر شاخ مشر حصه واخیستل او حجر اسود یې د کعبې شریفې څخه لیرې چې هلته پروت و د هغه ځای څخه و کعبې شریفې ته نږدې راورسوئ. نو د قریشو د مشرانو څخه هر یوه دا فکر کوئ چې ما خو نو یو څه وکول. بیا نو په خپله رسول صلی الله علیه و آله وسلم حجر اسود د هغه پټو څخه واخیستی او د کعبې شریفې په بنا کې یې په خپلو مبارکو لاسو پر خپل ځای کښېښوی. اوس نو هغه څوک چې حجر اسود یې پر دغه ځای کښېښوی هغه رسول صلی الله علیه و آله وسلم او د رسول صلی الله علیه وسلم په حکمت سره هغه د اور لګېدلې پیل ته ایسته سول. قریشو په داسې ډول د قتل او قتال څخه وساتل سول چې هر یو خوشحاله و. دا هغه مهمه واقعه وه چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې تر واده کولو وروسته او تر بعثت دمخه پیښه سول چې په دغه وختو کې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم عمر 15 کاله و. نو نور د رسول صلی الله علیه و آله وسلم ژوند په عادي ډول سره تېرېدی او کومه خاصه واقعه نه ده پیښه سوې. اوس به د کعبې شریفې د بنا او جوړېدلو څه تاریخ درته بیان سي. کعبه شریفه په ټول تاریخ او زمانه کې په یقیني ډول سره فقط 4 واره جوړه سوې ده او تر دغه 4 واره په د مخه جوړېدو کې د علماو اختلاف او شک دی. خو اول وارې جوړېدلې هغه دی چې ابراهیم علیه السلام د خپل زوی اسماعیل علیه السلام په مرسته او ملګرتیا سره جوړه کړه چې دغه جوړېدلې د الله جل جلاله د امر پر ځای کول و او دغه جوړېدلې په قرآن مجید کې او په صحیح احادیثو کې ثابت دی. لکه څنګه چې الله جل جلاله د سورة بقرې په 128 نمبر آیات کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. ترجمه: ای رسول صلی الله علیه وسلم هغه وخت در یاد که چې ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام د کعبې شریفې تاداونه او بنسټونه پورته کول او دواړو به ویل ای زموږ ربه ته دغه کار زموږ څخه قبول کړې، بېشکه ته ښه اورېدونکی او ښه پوهېدونکی یې. یعنی ای الله ته دغه کعبه شریفه چې موږ یې جوړوو زموږ څخه قبوله کړه او ته د ټولو دعاوې اورې او د ټولو په نیتو باندې پوهېږې. په ده باره کې صحیح احادیث هم خورا ډیر دي چې پر انقلولو یې بحث اوږدېږي. د دغې اولنۍ بنا په باره کې د تاریخ کتابونه او علمای کرام وایي د ابراهیم علیه السلام د کعبې شریفې د دیوالو لوړوالی 9 ذراع او اوږدوالی 10 ذراع او د کعبې شریفې بر یا عرض 22 ذراع او بې له چته وله یعنی چت او بام یې نه درلودی. او د کعبې شریفې 2 وارې جوړېدل دغه دی چې قریشو تر بعثت او د اسلام د مخه جوړه کړه او دغه وار په جوړولو کې رسول صلی الله علیه وسلم هم اشتراک ورسره کړی دی او په دې وار کې یې د کعبې شریفې د دیوالو لوړوالی 18 ذراع کوي خو د اوږدوالي څخه یې 6 ذراع او د ذراع یو څه حصه د مال د کمبود په سبب باندې پرېښوله چې دا هغه ځای دی چې حجر یا حتیم ورته ویل کېږي او د کعبې شریفې شمال طرف ته دی او د کعبې شریفې دروازه یې د مځکې څخه لوړه کړه. دا هم د دې دپاره چې بې له اجازې څخه د قریشو څوک دننه ورنسي. په دې باره کې رسول صلی الله علیه و آله وسلم د مکې مکرمې تر فتح وروسته و حضرت عایشه رضی الله عنها ته وفرمایل یا عایشه که ستا قوم یعنی قریش د جاهلیتو وختو ته نږدې نه وای ما به د کعبې شریفې د نړولو امر کړی وای خو په نوي جوړولو کې به مې
هغه حصه پکښې داخله کړې وای کومه چې دوی ځینې ایستلې ده او د مځکې سره به مې برابره کړې وای. یعنې د کعبې شریفې دننه مځکه به مې دونه کښته کړې وای چې د مځکې سره برابره وای او یوه دروازه به مې د شرق طرف ته ور کړې وای او بله به مې د غرب طرف ته ور کړې وای. نو په دغه جوړوالي کې به هغه د ابراهیم علیه السلام پر اساس جوړه سوې وای. او د کعبې شریفې درېیم وارې جوړېدل هغه دی کله چې کعبه شریفه د یزید ابن معاویه په زمانه کې د ده د لښکرو د طرفه څخه وسوځل شول چې د هغې واقعي خلاصه دا ده د 14 سنې په اخر کې د یزید لښکرو چې د حسین ابن نمیر سکوني په قمنداني د عبدالله ابن زبیر چې د مسلمانانو خلیفه او امیر المؤمنینو د یزید په امر په مکه مکرمه کې محاصره کړل او بیا یې کعبه شریفه په منجنیک باندې وویشتله. کعبه شریفه د دغه ویشتلو په سبب باندې ونړېدل. عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه د حج تر موسمه انتظار وکړي څو چې د حج څخه د حج دپاره خلک د هر ځای څخه راغلل او عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه مشوره ورسره وکول ول ای خلکو ماته د کعبې شریف په باره کې مشوره راکړئ ټوله ونړوم او بیرته یې د سره جوړه کړم او که یې دغه نړېدلي ځایونه ور ترمیم کړم او بس پر دغه حال یې پرېږدم. خو عبدالله ابن عباس رضی الله عنه مبارک ورته وویل ول زما نظر دا دی چې هغه نړېدلي ځایونه یې پر دغه خپلو ډبرو باندې ور جوړ کړه او نوره کعبه شریف پر خپل حال پرېږده ځکه دا هغه کعبه ده چې خلک پر دې مسلمانان سوي دي او دا هغه ډبرې دي چې خلک پر دې مسلمانان سوي دي. یعنی هر څه دي پر خپل حال پاتې فقط نړېدلي ځایونه یې ور جوړ کړه بس نور کار مه پله. عبدالله ابن زبیر صاحب ورته وویل ول که ستاسې څخه د هر چا کور نړېدلی وای او یا سوځېدلی وای تر هغو نه راضي کېدی څو یې کور بیرته د سره سټوی ور جوړ سوی. نو د خپل رب جل جلاله د کور په باره کې څنګه فکر کوئ؟ بیا عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه مبارک وویل ول زه د خپل رب څخه 3 ورځې استخاره کوم بیا پر هغه کار باندې اقدام کوم او په هغه کار باندې شروع کوم چې په هغه کې خیر وي. پس له 3 ورځو یې د کعبې شریفې په نړولو شروع وکوله تر څو یې تر مځکې پورې ورسوله او بیا یې شاوخوا پردې راوګرځولې او د کعبې شریفې په نوې بنا یې شروع وکوله. هغه 6 ذراعه خالي مځکه چې د حجر په نامه دغسې پرېښول سوې وه هغه یې هم پکښې داخله کړه او د کعبې شریفې د دیوالو په لوړوالي یا جګوالي کې تر پخوا 10 ذراعه نور هم زیاتوالی وکړي او 2 دروازې یې ورکړې چې پر یوه به دروازه به خلک ورکړل او پر هغه بله به ننوتل. خو دغه زیاتوب او تغییرات یې د هغه حدیث شریف په جرأت باندې وکول چې عایشې رضی الله عنها ته نبي علیه الصلاة والسلام ویلي وو. د کعبې شریفې 4 وارې بنا یا جوړېدل هغه دی چې د عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه مبارک تر شهادت وروسته وسو چې واقعه امام مسلم رحمه الله د عطا رضی الله عنه مبارک څخه رانقل کوي. وایي کله چې عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه د حجاج ابن یوسف ثقفي د طرفه شهید شو او په دغه جنګ کې د حجاج د طرفه څخه کعبه شریفه په منجنیک باندې ونړول سوه. نو حجاج ابن یوسف او عبدالملک ابن مروان ته چې د وخت خلیفه و د عبدالله ابن زبیر د وژلو خبر او دا ولیکل چې ابن زبیر کعبه شریفه د اهل مکې د نظره سره مخالفه جوړه کړې ده. عبدالملک ابن مروان ورته ولیکل چې موږ د ابن زبیر د کارو د مخالفت اراده نه لرو کم چې په لوړوالي کې زیاتوب کړی دی پر هغه اندازه یې جوړه کړه مګر دا چې حجر د کعبې شریف په بنا کې داخل کړی دی بیرته یې ځینې وباسه پر پخواني شکل یې جوړه کړه او دغه 2مه دروازه چې ورکړې ده هغه هم بنده کړه. نو بیا کعبه شریفه ونړول سوه او بیرته د قریشو پر هغه پخواني شکل جوړه سوه. د تاریخ په کتابو کې ذکر سوي دي کله چې رشید هغه چې د عباسي خلفاو څخه دی هغه چې کله اراده وکوله چې کعبه شریفه ونړوي او بیرته یې د عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه د بنا پر قسم جوړه کړي مګر امام مالک بن انس رحمه الله ورته وویل ای امیر المؤمنین د الله روی ته وګوره کعبه شریفه د وروستنیو باچاهانو دپاره لوبه مه ګرځوه یعنی د هر باچا چې اراده سي چې تغییر پکښې راولي بالا بې راولي او په دې ډول د کعبې شریفې هیبت او د خلکو د زړو څخه د دې سام او عزت پورته کیږي. نو رشید هم د خپلې رایې څخه واوښتی او د کعبې شریفې نړول او جوړول یې پرېښود. دا هغه 4 وارې وو چې په یقیني ډول سره کعبه شریفه جوړه سوې ده مګر 5م وارې جوړېدل یې هغه دي چې په هغه کې شک او اختلاف شته
دا هغه جوړېدل دي چې د ابراهیم علیه السلام تر جوړولو د مخه دي، چې آیا د ابراهیم علیه السلام تر جوړولو د مخه هم کعبه شریفه جوړه سوې ده او که نه ده جوړه سوې. نو په ځینو آثارو او په ځینو روایاتو کې راغلي دي چې اول هغه څوک چې کعبه شریفه یې جوړه کړه هغه آدم علیه السلام، او د دغه جوړېدلو دپاره هغه حدیث شریف دلیل دی چې امام بهقي د عبدالله ابن عمر څخه روایتوي. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه مبارک فرمایي چې رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل الله جل جلاله و آدم او حوا علیهم السلام ته وفرمایل ولزما دپاره په مځکه کې یو کور جوړ کړي، او جبرائیل علیه السلام د کعبې شریفې خط او نقشه ور واچول. نو آدم علیه السلام ځکه وکیندله او حوا علیه السلام یې خاورې او ډبرې نقلولې تر څو چې اوبو ته ورسېدل. د کښته سر غږ پر وسو چې یا آدم بس ته، او بیا یې کعبه شریفه جوړه کړه. د الله د طرفه وحی ورته وسوه چې طواف پر وکړه، او ورته وویل سول چې ته اول انسان او دا اول بیت او کور دی. بیا نو وختونه تېرېدل تر څو چې نوح علیه السلام د کعبې شریفې حج وکړي. بیا وختونه او قرنونه تېرېدل څو چې ابراهیم علیه السلام دوم وارې دیوالونه پورته کړل او بیا یې نوې جوړه کړه. خو امام بهقي د حدیث شریف په آخر کې وایي چې د دغه حدیث په اسناد کې یوازې ابن لهیعه سته، او ابن لهیعه ضعیفه دی چې په ده سره حجت او دلیل نسي نیول کېدلی. او هلته نور روایت هم سته چې په معنا کې دغه د بهقي و روایت ته نږدې دي، خو هغه ټول روایتونه د ضعف څخه خالي نه دي. داسې روایت هم سته چې وایي اول هغه څوک چې کعبه شریفه یې جوړه کړې ده هغه شیس ابن آدم علیه السلام دی. اوس نو که دغه ضعیفه روایتو ته اعتبار ورکړل سي نو کعبه شریفه په ټول تاریخ او زمانه کې 15 وارې جوړه سوې ده. خو ښه او بهتره خبره به دا وي چې پر هغه باندې موږ اعتماد وکړو چې په یقیني سره ثابته وي. هغه دا چې کعبه شریفه 4 وارې جوړه سوې ده لکه د مخه چې وضاحت یې وسو، او بې له دغه 4 وارې جوړېدو څخه به علم و الله ته پرېږدو. هو په وروستو وختو کې په مختلفو وختو کې څو وارې د کعبې شریفې تعمیر په هغه کې قسم ترمیمات او اصلاحات سوي دي، خو یو مخ د سره جوړېدلې بل وارې په یقیني ډول نه دي معلوم. د رسول صلی الله علیه وسلم خلوت او تنهایی خوښېدل. نو څه موده وروسته او تر بعثت 3 کاله د مخه رسول صلی الله علیه و وسلم د خلکو د باندیني ژوند څخه تنګ و. هلته فسق او فساد، فجور او د بتانو عبادت و. خو د رسول صلی الله علیه وسلم او د قوم په منځ کې ډیر فرق و او ډیر لرېوالی موجود و. ځکه نو رسول صلی الله علیه وسلم ته تنهایی او فکر کول او د الله عبادت ډیر خوښ وګرځېدی. دا عبادت چې کوم نبی علیه الصلاة وسلام په دې وخت کې کوي دا د فکر عبادت و. نو څه وخت تر مابینځ به د څو ورځو او شپو دپاره غار حرا ته ولاړی. غار حرا په جبل نور کې یو کوچنی غار دی. د غرو ځینې غارونه خو ډېر لوی وي، مګر غار حرا یو کوچنی غار دی چې فقط 1 یا 2 نفره پکښې ځایږي، او د غره په لوړه حصه کې دی چې څوک بې له تکلیفه او ستړیا څخه نسي ورختلی. رسول صلی الله علیه وسلم دغه لیرې او ګوشه غار ته د خپل خلوت او تنهایی دپاره ولاړی، او هغه یې د ځان دپاره انتخاب کړي. ځکه رسول صلی الله علیه وسلم دا نه خوښوله چې بل څوک د ده سره په دې غار کې ملګری وي، او مقصد یې هم یوازې د الله جل جلاله عبادت و چې په دغه تنهایی کې به د کون په موجوداتو کې فکر وی، او په دې کې به فکر کوئ چې د دې کون تر شا یو اداره کوونکی قدرت سته، او رسول صلی الله علیه وسلم په هغه څه نه راځي چې د صلی الله علیه وسلم قوم د هغه عقیده لري چې هغه شرک او باطل افکار و. خو بیا هم رسول صلی الله علیه وسلم ته یو واضح لار او معینه شریعت نه ور معلوم چې په هغه باندې مطمئن او راضي سي. د رسول صلی الله علیه وسلم دغه تنهایی اختیارول د الله جل جلاله په اراده سره و چې د رسالت و هغه لوی امانت ته اماده کړي، او په هغه رسالت سره د مځکې پر مخ تغییر راولي. رسول صلی الله علیه وسلم ته تر بعثت 3 کاله د مخه دغه تنهایی خوښه وګرځېدله، او دغه کوچنی غار یې د خپل عبادت او د فکر کولو دپاره او د خلوت دپاره ځای وګرځوئ. او دغه کوچنی غار 2 خولې لري چې په یوه خوله باندې سړی ورننوځي او تر بله خوله راوځي، او دا بلې خولې سره کعبې شریفې هم معلومیږي لکه یو کلکین داسې.
نو کم څوک چې په غار حرا کې ناست وي نو کولی شي چې د دغه غار د داخله څخه کعبې شریفه ته وګوري. دغه غار چې د کعبې شریفې څخه 3 میله لرې دی او د غره په یو لوړه حصه کې دی. تقریبا په 1.5 ساعت کې یو څوک ورختلی شي. نو تاسې فکر وکړئ چې رسول صلی الله علیه وسلم به څونه ګرځېدلی وي او د ځان او د عبادت کولو دپاره به دغه ځای په ډېر تکلیف سره پیدا کړی وي. رسول صلی الله علیه وسلم به په دې غار کې د تفکر عبادت کوي او کعبې شریف ته به یې کتل. هر وخت چې به د دغه غار څخه د څو ورځو د شپو دپاره هلته پاته کېدی او دا یې خوښه وه چې په رمضان په میاشته کې ډېر په دې غار کې واوسېږي. خو په هغه کال کې چې تر بعثت د مخه و رسول صلی الله علیه وسلم په دې غار کې پوره 1 میاشته تېره کړه. په پخوا کې به پوره میاشته 1 میاشته هلته نه پاته کېدی مګر د بعثت په کال باندې پوره 1 میاشته هلته پاته شو ځکه د الله جل جلاله عبادت ډېر خوښ ورته وګرځېدی. هو یو وخت به د خوړلو دپاره یا د اوبو د راوړلو دپاره یا د کور د خبر د اخیستلو دپاره راکښته سو خو بیرته به هغه غار ته ولاړ. په آخر کال کې چې تر بعثت د مخه کال و رسول صلی الله علیه وسلم به پر لارې رهي و او دغه غار ته بتلی چې یو اواز به یې واورېدی. ورته ویل کېدل به السلام علیک یا رسول الله او رسول صلی الله علیه و وسلم به شاوخوا وکتل هېڅوک به یې نه ولیدی. په حیرت او په فکر کې به سو چې دا څنګه اوازونه دي او دا څوک دی. رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بیا مې د وحیو تر نزول وروسته د جبرائیل علیه السلام څخه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل تر بعثت د مخه چې به پر دې لار باندې تلم اورېدل به مې چې یو چا به راته ویل السلام علیک یا رسول الله. ما به شاوخوا وکتل هېڅوک به نه و. دغه غږ چا کوی او دا څوک و؟ جبرائیل علیه السلام راته وویل یا رسول الله دغه ونې او ډبرې ول چې تا ته به غږ درکوی او پر تا به سلام وایي. نو محترم اوریدونکو آیا نن ورځ پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل د ځان دپاره سعادت او خوشبختي نه بول؟ رسول صلی الله علیه وسلم په الهي دربار کې هغه لوړ مقام او عزت لري چې زموږ او ستاسې و درود ته هېڅ ضرورت نه لري. الله جل جلاله او په اسمان کې ملائکې، په هوا کې مرغان، په دشتو کې حیوانان او په اوبو کې ماهیان، حتی ونې او ډبرې درود پر وایي. خو زما او ستا دپاره درود ویل هغه شی دی چې ګټه او فایده یې موږ ته رارسېږي. د رسول صلی الله علیه وسلم سره زموږ محبت به زیاتېږي، د متابعت شوق یې په موږ کې پیدا کېږي. درود ویل زموږ دپاره هغه ښه او بختور عمل دی چې زموږ ژوند راښه کوي او ژوند مو بختور کوي. حتی په د درود ویلو په برکت سره به مو انشاءالله تعالی د رسول صلی الله علیه وسلم شفاعت هم په نصیب شي. نو محترمو په خپل ژوند کې درود ویل ډیر کوي او د ځان عادت یې وګرځوئ. نتیجه یې په یقیني ډول په دنیا او په آخرت کې معلومیږي. د وحی نازلېدل کله چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم عمر 40 کاله پوره شو، د رسول صلی الله علیه وسلم د ژوند په آفاقو کې د نبوت آثار او علامې ښکاره سوې چې د هغو علامو څخه یو هم رښتیا خوب. رسول صلی الله علیه وسلم به هیڅ خوب نه لیدی مګر هغه کار به داسې یقیني سو لکه یو سړي چې لیدلی وي. امام المحدثین امام بخاري رحمه الله د حضرت ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها څخه روایت کوي، وی اول هغه شی چې رسول صلی الله علیه وسلم ته په هغه سره وحی شروع سوه هغه الرؤیا الصالحه الصادقه، یعنی صالح او صادق خوب. هیڅ خوب به یې نه لیدی مګر هغه به داسې پیښ او واقع سو لکه روښانه سهار. نو رښتیا خوب د نبوت د علامو او د حصو څخه دی. څو پر دغه کیفیت باندې چې نبی علیه صلات وسلام 6 میاشتې پاته سو. تاسې ته معلومه ده چې د نبوت ټوله موده او زمانه 23 کاله ده. نو دغه صادق خوب د نبوت 40 حصه بلل کېږي. الله جل جلاله دغه رښتیا خوبونه هغه چاته ورکوي چې د الله جل جلاله خوښه وي. کله چې په غار حرا کې د رسول صلی الله علیه وسلم د خلوت او تنهایی 3 کال او د رمضان مبارک میاشت وه، د الله جل جلاله دا خوښه او اراده سوه چې د مځکې پر خلکو باندې خپل رحمت نازل کړي او رسول صلی الله علیه وسلم په نبوت او په رسالت سره مکرم کړي. څو هغه معینه ورځ راله چې یوازې د مسلمانانو تاریخ نه بلکې د بشر تاریخ ته او د ټولې مځکې د مخ تاریخ ته تغیر ورکوي. که موږ دغې ورځې ته فکر وکړو او حساب ورته وکړو په دلایلو او په قرائنو دا ممکنه ده چې دغه مبارکه ورځ معینه کړو.
دغه ورځ د دوشنبې ورځ وه او د روژې د میاشتې 21 تاریخ و چې دا د 1610 میلادي کال د اګست د میاشتې 10 ورځ و او د رسول صلی الله علیه وسلم عمر په دغه وخت کې په قمري حساب سره پوره 40 کاله او 6 میاشتې او 12 ورځې او په شمسي حساب سره 10 کاله 19 کاله 3 میاشتې او 22 ورځې دغه د دوشنبې په ورځ باندې د بعثت او د رسالت اوله ورځ رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په غار حرا کې ناست وم چې ناڅاپه او د پاتن یو سړی رالی دغه سړی جبرائیل علیه السلام او د یو انسان په شکل او په قیافه کې ورته رالی د ملایکې په شکل کې نه نو رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ناڅاپه یو سړی رالی چې سپین کالي یې اغوستي او د ده سره د دیباج یو لوښی او یا یو ټوکر ورسره و دیباج یو ریشمین ټوکر ته ویل کیږي او په هغه ټوکر کې یو کتاب پروت و څنګه چې دغه نفر په یوه وارې او په ناڅاپه حالت کې راښکاره سو ویې بیرولم بې غږه بې خبره په نیمه شپه کې توره تاریکه ده او په غره کې ناڅاپه یو دم یو سړی پیدا سي خامخا سړی بیریږي نو دا سړی را نږدې سو کتاب یې راته ونیوی ویل یا محمد اقرأ صلی الله علیه وسلم ای محمد ووایه رسول صلی الله علیه وسلم د ډېرې بیرې په حالت کې ورته وویل ول زه ویونکی نه یم یعنی لیک او لوست مې نه دي زده نه شی ویلی سم او نه یې لیکلی سم تاسې ته معلومه ده چې رسول صلی الله علیه وسلم امي و یعنی لیکل او ویل یې نه ول زده که چیرې د رسول صلی الله علیه وسلم ویل او نوشته کول زده وای کفارو بیا دا تهمت پر ویلی چې دا قرآن تا د ځانه څخه جوړ کړی دی خو اوس د رسول صلی الله علیه وسلم قوم او ټول قریش په دې باندې خبر ول چې رسول صلی الله علیه وسلم امي دی نو رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه سړي زه په غېږ کې ونیولم او کښې یې کښلم غریبه وه چې د دغه کښې کښلو په وجه مې روح ووځي د رسول صلی الله علیه وسلم بیره نوره هم زیاته سوه او بیا دغه نفر ورته وویل یا محمد اقرأ صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم بیا ورته وویل زه ویونکی نه یم بیا وایي په غېږ کې کښې کښلم او تر داسې اندازې یې کښې کښلم چې ما ول اوس به مې روح ووځي بیا یې راته وویل یا محمد اقرأ درېیم وارې دپاره یې رسول صلی الله علیه وسلم بیا ورته ووایي وایي زه ویونکی نه یم خو د درېیم وارې بعد یې بیا په دونې قوت سره کښې کښلم چې قریبه وه چې زما نفس او سا دې وخیږي او بیا یې راته وویل یا محمد اقرأ وایي ما ورته وویل چې څه شي ووایم جبرائیل علیه السلام راته وویل اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فقط د سورة علق دغه اولني 15 آیاتونه ورته تلاوت کړه دغه 15 آیات هغه اولني آیاتونه دي چې د اسمانه څخه په لیلة القدر کې نازل سوي دي الله جل جلاله فرمایي په سورة قدر کې انا انزلناه فی لیلة القدر یعنی موږ د قرآن مجید په لیلة القدر کې نازل کړی دي او د روژې په میاشت کې د قرآن نازل سوی دی ځکه بیا هم الله جل جلاله په سورة بقره کې په 115 نمبر آیت کې فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن د روژې میاشت هغه میاشت ده چې په هغه کې قرآن مجید نازل سوی دی رسول صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي کله چې مې دغه آیاتونه وویل دغه سړی غایب سو او لاړی رسول صلی الله علیه وسلم ډیر زیات بیریدلی و او د بیرې په حالت کې و چې دا څه کیفیت او حالت دی په دغه وخت کې د رسول صلی الله علیه وسلم صادقه او مخلصه زوجه حضرت خدیجه رضی الله عنها چې هلته په کور کې وه په زړه کې ور وګرځېدل چې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې یو څه نه وي سوي او یو څه ورپېښه نه وي نو یې خپل یو مریی غار حرا ته ور ولېږئ چې ولاړ شه وګوره چې رسول صلی الله علیه وسلم ته خو به څه نه وي پېښه ځکه دې ته معلومه وه چې رسول صلی الله علیه وسلم هلته په غار حرا کې دی دته بیا رسول صلی الله علیه وسلم د غار حرا څخه راوتلی دی او په ډیر تلوار د کور و طرف ته روان دی د ډېرې بیرې په سبب د ځغاستې پر قسم په تلوار او په چابکۍ سره د کور پر طرف رهي دي مریی چې غار ته رالی ویې لیدل چې رسول صلی الله علیه وسلم نسته نو مریی دې خوا او ها خوا ته وکتل د رسول صلی الله علیه وسلم پلټنه او پیدا کول کوي او په دې باندې مشغوله دی
رسول صلی الله علیه وسلم مکې مکرمې پر طرف باندې په تلوار رهي دی او رسول صلی الله علیه وسلم د بیرې او د خوف په حالت کې خپل کور ته ولاړی. خدیجې رضی الله عنها چې رسول صلی الله علیه وسلم ولیدی په پوه سوه چې دی ډیر سخت بیرېدلی دی او اوس هم د بیرې په حال کې دی او له ډیرې بیرې څخه ریږدي او نبی علیه صلات وسلام مبارک په دې حال کې فرمایي زملوني زملوني، یعنی پټ مې کوي پټ مې کوي لکه د چا چې یخ کیږي او ریږدي. خدیجې رضی الله عنها هم په یو کالي باندې پټ کړئ تر څو چې هغه بیره ځینې ولاړه او څه آرام شو. نو یې خدیجې رضی الله عنها ته هغه پیښه سوې قصه وکړه او ټول هغه واقعات چې ورته پیښ سوي وو هغه یې ټول ورته بیان کړه او ویې ویل چې زه پر ځان باندې وبېرېدم. خدیجې رضی الله عنها مبارک ورته وویل ښایي ته دا فکر کوې چې دا د جن او د پیري اثر وي. رسول صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وویل هو. خدیجې رضی الله عنها وویل یا والله که تا ته هیڅکله جن یا پیری یا بل مخلوق ازار ورسوي الله تا هیڅکله نه خرابوي ځکه ته ښه اخلاق لرې. د هغو څخه یو څه اخلاق دا دي چې ته وسیله رحمي کوې، یعنی د دوستانو او د قریبانو حقوق پر ځای کوې، په خبرو کې رښتیا وایې، د ضعیفانو مرسته او کومک کوې، د محتاجو ضرورت او اړتیا ورپوره کوې، د میلمه عزت کوې، د حق مرسته او طرفداري کوې. ټول اخلاق دي ښه او کریم دي. جن او پیری تا ته تکلیف نشي در رسولی. نور هم رسول صلی الله علیه وسلم پر خپل حال باندې پرېښوی چې ښه آرام سي. بیا نو ورقه ابن نوفل ته چې د خدیجې رضی الله عنها د اکا زوی و هغه ته یې وروستی. دغه ورقه چې عرب او قریش و نصراني سوی و او دا قصه به وروسته درته بیان کړو چې څنګه اول یې نصراني سو. مقصد ورقه ابن نوفل د خدیجې رضی الله عنها د اکا زوی او نصراني و. څنګه چې د یهودو او د نصاراو کتابونه ویلي ول، انجیل یې د عبراني څخه و عربي ته ډیر لیکلی و را اړولی و، نو ډیر معلومات وده ته موجود ول. په عمر ډیر و او په سترګو باندې په دې حال کې ړوند سوی و. د انبیا علیهم السلام د ژوند معلومات ډیر ورته ول. دا هم ورته معلومه وه چې یو راتلونکی نبي راځي او د هغه وخت هم رانږدې سوی دی. کله چې دوی ورقه ابن نوفل ته ورغلل، خدیجې رضی الله عنها ورته وویل ولیا ابن عم، ای د اکا زوی، د وراره څخه دې د ده حال واوره. ورقه ابن نوفل ورته وویل ول ای وراره څه دې لیدلي دي او څه دې اورېدلي دي. رسول صلی الله علیه وسلم هغه خپل حال ورته بیان کړی. ورقه ابن نوفل په ډېر تعجب سره غوږ ورته نیولی دی او اوري. ورقه ته چې د آسماني کتابو څخه د آخري نبي د راتللو معلومات او علامې ورته وې او هغه ټولې علامې په رسول صلی الله علیه وسلم کې موجودې وې، نو په آخر کې په لوړ آواز سره وویل الله اکبر، والله دا ناموس اکبر درته راغلی دی، هغه چې موسی علیه السلام ته را استول سوی و. ناموس اکبر د دې څخه مراد جبرائیل علیه السلام دی او د ناموس معنا ده د سر او د پټ راز ساتونکی چې د خیر او د مصلحت ښه رازونه پټ ساتي. او د جبرائیل علیه السلام یو نوم روح هم دی او یا روح القدس دی، لکه په سورة مریم 19 نمبر آیات کې چې الله فرمایي فارسلنا الیها روحنا، یعنی موږ مریم علیه السلام ته زموږ روح ورواستوی. د روحنا څخه مقصد جبرائیل علیه السلام دی. او په سورة قدر کې هم الله جل جلاله فرمایي تنزل الملائکة والروح فیها، یعنی فلیلة القدر کې ملائکې او جبرائیل علیه السلام راکښته کیږي. دلته هم د روح څخه مقصد جبرائیل علیه السلام دی. خیر ورقه ابن نوفل ورته وویل والله ناموس اکبر درته راغلی دی، هغه چې موسی علیه السلام ته راغلی و او عیسی علیه السلام یې په دې باندې نه کوي یاد، ځکه چې د ورقه ابن نوفل دا عقیده نه وه چې عیسی علیه السلام نبي دی. نصارا پر 3 قسمه دي. یوه ډله یې وایي چې عیسی علیه السلام په خپله رب دی، العیاذ بالله، او بله ډله بیا وایي چې مرتبې او درجې 3 دانې دي. یوه د الله درجه ده او یوه د نبي درجه ده او د دغه 2 درجو په مابین کې یو بله درجه ده چې تر الله راکښته ده او تر نبي لوړه ده، او عیسی علیه السلام په دغه درجه کې دی. د ورقه ابن نوفل عقیده هم داسې وه چې دغه عقیده نه پوره شرک دی او نه پوره توحید دی. نو ځکه ورقه ابن نوفل عیسی علیه السلام نه که یاد، بلکې ولدا هغه ناموس اکبر درته راغلی دی چې موسی علیه السلام ته راغلی. او بیا دغه ورقه ابن نوفل یو عجبه خبره وکوله.
کاشکې زه په هغه وخت کې ځوان وای چې ستا قوم تا د مکې څخه باسي او ما به ستا مرسته او کومک کړی وای. رسول صلی الله علیه وسلم په تعجب سره وویل ما به د مکې د ښاره څه باسي؟